ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين. اللہ پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد فرمائی، اور طول امت کا خطاب کئی، فرمائی چکنتم خیر امت اخرجت للناس، تاسو بہترین امت یہ کہ تاسو پیدا شیو جو بتا رہے ہیں کہ تاسو کار بسئی تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، امر بکوئی خلق تا پنیکائی باندے او منکوئی بخلق دا بدو کارون. دا طول امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پیشا او کار چدے اغب ادائی دا دنیا دا روزگار نہ سوا چیزان تا رزق حلال پہ ہوگا کی داغے نہ سوا بے نو کار نہیں لوئی کار بے دائی چتا مرون بالمعروف و تنہون عن المنکر. عزیزان دعا پدی کے بعد دیر مشکلات رہی، رنگ رنگ تکلیفات بہ پکے رہی، زکا چھ داخ دیو لک سلیر زیر پیغمبران مشن دے کر نگادم علیہ السلام نوازا تر رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام پورے ہر یو پیغمبر تا پہ دعوت دین کے سمرہ مشکلات سامنے شئے اس تبا سے چل کر تبا دا کے چھے دعوت ہو کی چاہتا او غدر تکنزل ہو کی نتلے لاغا کنزلوں پہ بدل کے ہوتا دعا دے. دعوت ور کی چاہتا او غدر باندی گزار ہو کی نتلے لاغا گزار پہ بدل کے ہوتا دعا دے. مشن بدائی زکا چھ پیغمبرو مشن دغل او رضی بے کم نمی او بدل کے بے کول دعا استا سوائے تلمان زمین بدسی من بدسی کو یہ سرے کنزنی کی اور داغے پہ بدل کے منہ اور کا دعا ہو مجھے دا کنزل و بدل کے دعا ہو نہ کرا یہ بیعت امتی محمدی کے لئے ایسے او قدوی گردر آگر دا پہلے مرا ما تاستارت کرو انچو
تبلیغی مشن باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم طائف ته تلل. نو طائف خلکو ماشومانو ته ویل چې ولې یې په کاڼو ډالې ونې ای چې په کاڼو وویشتې دا پڼې مبارکې دلینو ډکې شو. جبرائیل راغی چې دا طائف ته په بله واړم نو د لاسې چپ کو یا الله اهل طائف په ما د کاڼو باران وکړو خدای د دې بدل کې ته د رحمت باران وکړه. اسې تاسو ټول بدرګان ناشتې د خپل ګریوان کې وګورئ او زه یې وګورم مونږ به نشو. نو چې دې شو مونږ چې کړو نه شي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوندې لاندې په قیامت کې د ودرېدو تمه مه کوه. دا مونږ ملیان چې مونږ په ایمان درته یم چې تاسو دوکه کې ساتو دوکه کې ساتو. مونږ وایو چې که د ټیپرو پاڼې دې پخ کړې وي او جومات ته دې راوړې جنت که غوښه دې راوړه جنت الفردوس خیال دې راغی که اختر کې دې سرسایه راواچوله جنت فردوس. جنت فردوس ته وګوره دې خر مخ ته وګوره. جنت الفردوس دپاره شکمونه جوړول غواړي وجاهت جوړول غواړي ایمان جوړول غواړي. یو سړي په شکو والی او تک په ګولۍ نشته شي دومره وس پې نه او تا هغه د شک په بدل کې ورته دعا وکړه. ایمان دې مونږ ایمان نه کوو لکه زمونږ دا ایمان د سلیکشن را روان دی صاحب هر یو به وایي چې زه هلې کړم زما د چاټۍ شملې ډېرې خوږې زما نو مولیان به پکې وګرېږي چې وړنو په دې ملک کې به اسلام زه راولم. اسلام راوستو ته ګوره مونږ ته ګوره زمونږ د لاسه خو د اسلام بیړه تباه شوه. من خو اسلام اسلام خدا قرآن دی اسلام خدا حدیث دی اسلام خدا دین دی دا قرآن او دا دین نن من دا ناعهد و تصریخه دی دا قرآن من را دیری تیوشو او دا دبلدین زوی پکت کی پرندی و من را تلان دا قرآن گردن لفرض ولواجب ولسنت ولمستحب ولمنظورات بلکه جميع حقوق جبار تعالى چلا درشنی و تذیمت دی حاضر متوفا بار دحین تر بلوغ و دوقت تر مرگ پوری خائن نشان دا مسلمان سر چاکسر بیا دا کری او باز با وزنی فوتسی تپ ایمان و چلا دا سر زمان پر مخ کے اروت و نشوی او ما سر جماعت کے لیے لدلے او زه دا هغه کټ سره ناست یم او زه وایم چې اکثر به ادا کړي او بعد به ورته فوت شي نو زه لعنتي نیمه کړې چې کوم مړی په کټ کې تاسو دا د کلو خلک ټول واورئ چې دا په کټ کې پروت دی نه د خانه خراب بچي په ټولې زندګۍ کې خدای ته سلګنه لګولې او دا هغه کوم ایمان اول چې دا متوفا چې دی اکثر احکام به دا ادا کړي او بعضې به ورځنې فوت شي نو دا دروغ وي که نه. دا دروغ څه لپاره وي چې قرآن لاندې د پیسو غوټه پرته وي. نو دا خدای به د دې مړي نه مخکې ما نیسي که نه به نیسي چې زه دروغ وایم. نو زما زه دانه دروغ ووایه دا ووایه چې یا الله ټول عمر یې تانه باغي تېر کړی ستا په در کې به هېڅ کمی نشته خدایه ماشمور کړو دا څه ووایه اور بحران شو. نن مونږه څه حال بیا په دې ملک کې جوړ
پدې عمر کې د اسلام ته کداران ګرځي لګیا دي صاحب ګډ جوړونه کوي مال به دومره سیټه راکي او مال به دومره راکي او مال به دومره راکي په دغه شاخه تاخه زامن به ګورې بیا به په دې سړکونو دې خلکو لګړي دا څه خلک دی دا څه وطن خدای چې څه کوي دوی سره نن سره چې څه کوي پرون په دې کوڅو کې سړی ګرځېدو په کورونو باندې د ټیکس فارمونه ورسره وو په یو یو کور باندې اتا ته زرا شپږ شپږ زره روپۍ ټیکس نو حکمران طبقې الله ستاسو امیدونه مات کا اور میگم مات شا دین امون چر سرے اگر دولو چھو پدر مالک کنکور چتا اگش پنی پی رکھ بچو چرتا نہر نو دا سر نو پنجن کیوں نشوا کپیو مالک کیوں کور اگش پتے رکھا اللہ بتا دا تیر مالک جہنم تلی گی تیر مالک بتا جہنم تلی گی ما هتاس ته دغه کومه ویلې چې ورته مې نجونې نجونې لیکلې دا ټیک پاس ورزش خان سره وکړي نیم څه شو ده لاندې څومره نیم پاک شو او مخلاص نیم نیم پاک شو ټیک پاس شو ورزش ته نشي دا نیم څه شو ده په دوبره دلی ته یې اگر آشو پا جماعت کینی او مخلاص پا کینی او ٹھیک پاس سے ورزش ہوتا منظ نہیں تھا وہی کہ کم ٹکے قرآن لے لے پتی دا منظ گزار دے رہا کھپا کی جی مانا چیزا زمین دا دوبرے نہیں ولے آگے تا دوبرے نہیں دنے پہ دا غزے کی دا غزے کیا کنکے منظ دے تا وہی من طول منظ دے مشتا من دروہ ہوئے ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر كيمان بركيوش كم ينام خوحي ما لا يراوى الجماعة ترى خبرك كيف تروح ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر من سلوك داسريد غناهين بشكي باقی کی من منزم کر پردے مانم خرو پردے حاکم خرو دنوزم وائی پردے کوئینا برانو در منز دے لباس کی حرام ہستے دے دار دنوز دے بکور نظام دے ٹول مردار دے دا منز دے یا دارو جبا کلیر کٹ دا خدای حکم دے ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر من داری گناہ نہ سڑے بچ کی تو سپا نشے منزنم کروئے اور گیرم کروئے دې مسله کوي په دا ګیر کترې دی دا ګیر خړلی چې زموږ باندې ګیر پرې نه دی خدای ته وګوره که سمه ګیر پرې دی ټیک ده دا زموږ باندې پرې دی کنه نو دی نه د سپی لا کایم کی چې خزا ځان سره په ډټ کې ګیر دی ګیر وای دا سن ګیر کله کا شوشه کې دا څه وکړه اویلی چو پاو از خدیر خیستا شو ما پا ٹکی کافر کی زکر چی گیرہ کلول حرام دی او تا حرام تا حلال ہوئی نو حرام تا حلال ویلو بانی سڑے کافر کی خیال امران نو ددی وجنا عزیزانو نن ټول ملک د الله په عظیم قهر گرفتار دی ټول ملک
زدي حکومت توان د کور ځمکه ما اغوستې ده په بیه جوړ کړی ما دی او کرل په تاله درکم ولې پراپرټي ټیکس انکم ټیکس تاله درکم چې ته پکې خبرې ګډې کړې او خیر پکې جازمې کې د نورو بادشاهانو شاغوت لبوځې غریب سره دا سر لے وکا دا ملک چه پدو ملک نن دا دو کالو ما شمان خپیاب لختی پدو سرکونو دکانونو کی گردی و کاغذونو تولی اللہ اللہ روپای خیر واری دا دو کالو ما شمان دن تا پختن چاو پر یعنی پدو ملکی با پدوی خوار سرکتن دا شاہان ورشی مفت بنگلہ مفت، نوکر مفت، بجلی مفت، تلیفون مفت، سوئی گیس مفت، خزے مفت، ہر شے بدتا مفت مفتی او غریب سرادہ پہ او کول کی مفت نوسی بہلی دا حکومت نہ کرنے پہ اور میگم مادشاہ اور میگم مادشاہ پدی علاقہ کے دا سر یہ ہو گئی چی یا کون چرتا ہو جس پتے رہنے کی یو سڑے چر تک بیابلہ انہیں گردی دا سروے ہو کا نند ٹیکسوں سروے کی ہاں دا شاہان ہو اخراجات ختم کا تو وہ چی دا من دا آسمان گند چلی گی کلے چلی نند پنیان یو یو ستار گریڈ افسر باندھے اور اٹھارہ گریڈ افسر باندھے لکھ لکھ روپئے کی حکومت خرچ کرے ستار اور اٹھارہ گریڈ بعد بیس بائیس کو لاپڑے گا دے فٹ تو پھر گارت میں ہوا لاڑی اب زبے بجلی بل بلا ختم نہیں چاہیے سوئی گیس پر پسے رہی سوئی گیس لا ختم نہیں چور پسے تو بندو رہی تو بندو لا ختم نہیں چور پسے ٹیلی فون رہی بٹولا میاش داد خدا تو کہا بدا کو مخت تو کہا خدا جب شاہانو بلنا تو پیسوں میں جو غریبان مفت ہے پکار دو جب غریبان مفت ہے ادھر ریکارڈ دے جماعت اور یہ جماعت بمبا انگریزان فری کرے گا دنگریزان زمانے نوالا تری سو اکال اوشو کہ جو جماعت دا بمبی فیس نشتا پاکستان شریف چے پکرا ہے تو جماعت اتا اتا ذرا اللہ سے ذرا دل نہ رہا ہوئے میں پکار جاؤں چے انگریز دا جماعت بمبا فری کرے گا یہ پکار دار چتا دا جماعت بجلی فری کرے گا کہنے گا یہ جماعت بجلی فری کر ہوئے لا سکے جماعتوں نے رانو نے شور ہوئی ادل کر تارک جو ہے زنانا ہو تو تکلیف ہی بہتر ہو بگڑ دے پاکستان پر زنانا ہو دے چل گو مرا برا والا تو ہر کے اعتراض آ چاہیے وہ پاتی نہیں پاکستان زنانا گائے رائے گڑے ومبر سرال میخے دوی خدا ملک بیانا تبا کر جنانا نشی تیرے گئے فوٹبال دانے کا مزدور نہ سی پولیسی پتا پاس فوٹبال دی بن کہے دو ولی لکا جنانا نشی تیرے گئے نا زنانا دی پنی اور وہ چون بنانا تو فوٹبال سے وگر دی داستا ملک شو داستا سو وطن شو اس دغا ملک لبا بیا دا ٹول ملک گڑے گی زیادہ صوبائی الیکشن تھا اور قومی الیکشن اعلی صوبائی الیکشن تھا اور قومی الیکشن تھا بیا بگڑے گئی رکشی خوین رکھتے ہو رکشی جب آسمانی سیلاب کے ہے کہ جدہ ٹول ملک اچت کے اوپر سمندر کے ہوئے کاشاوت عزیزان دخل زمانے تو گو رہی
تقریبا ټول پاکستان 99% په شلو کې یو کم سل ښځې او نر واړه او زاړه په ډنګتوب او کنجرتوب کې اخته دي. نو ما تاسو ته دا عرض کړو چې امر بالمعروف او نهي عن المنکر خو بکې په درې قسمه، چې یا به په لاس نیسي او منی کېږي، یا به ورته په ژبه وو او یا به ورته په زړه کې قصتو کې تعلقات به ورسره پرېږدي. دا نشم چې د چا د زندګۍ نه وو عزیزانو، هغه بیا مسلمان هم نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټول کائنات کې مبلغ اعلی دا نه اوچت بل څوک نه. هغه چې د الله نظام کوم د دنیا هر ګوټ ته انس و جن ته رسول دی، داسې بیا چا نه دی کړی. دا هغه نه وروسته بیا صحابه وو چې کوم خواري او کم محنت د دنیا هر ګوټ ته، حتی کې دا کابل صحابه د کابل ته راغلي دي د دین په مشن باندې، او په دې کابل کې بیا شهیدان شوي. فلحال په پیمنار مقبره کې د صحابه قبرونه دي، او هغه صحابه چې کوم د دین په مشن باندې ده عربو نه راغلي هغه ثابت پراته دي. ایس بی دینی نشتا داسی چه آغا دی قوم اون اکرا چه لک پخیتا نور دے آده خدای نباغی دے، لک پخیتا نور دے آده خدای نباغی دے. نظام عزیزان دا اللہ قہر چه دے او عذاب چه دے اگر بالکل قرار ورار دے من دے کا سبا دے تاسب اوزو رئی چه دا سے قسم عذاب دے دا آسمان نراشی چه دا ملک به پبل واړی بیا بجاری اس به پلاس نه ده. حکمران طبقه د ملک چه ده هغې چې څومره د الله د دین نه بغاوت دی د هغې انتها پرې وشو. د حکمران طبقې په زړه کې بالکل دا اللہ دا مخلوق درد نشتا، بالکل. نن تاسو وګورئ، ما تاسو ته ویلو چې یو شاهان دي په پاکستان کې او یو غریبان دي. د شاهانو عرص مفت دي، عرص بجلی مفت، سوئی گیس مفت، بمبے مفتی،
اوڑا مفتی چینی مفتا چائے مفتی وقا مفتا سبزی مفتا ارس او دا غیبانا ماشومان بوجای شاہ تاچونی دا درے سلو رکالو ماشومان او پسرکونو گردی او کاغذون اتوڑی او اختیاب لختی پدی گرمائی کی پدی سرکونو گردی دې پښتنه به الله چا نه کوي چا نه دی نن غل د بجلی د پټو لاندې نشي کېناستی که غلام یاده چرته کوله نو هغه هم میټر والا بار پرې پښتنه ولګوړي چه غلاو نکی دغس نیتن خدا شاہان دا بنگلوم بار لگو یا دلت و سلوی دا آغا رو یو دفتر تا تلو یو کمرو تا ورنو وطن نو آغا دلی را تول چه سیب کنشتا اسلام آباد تا تلو مالخا پا کمرو کی ایر کنڈیشن لگی دلو او پکیم پکی لگے دلے ہو نمال دار کنڈیشن والی لگے دلے ہو دا پکیم والی لگے دلے ہو ایجو دور اگر کرتا اچانک راش یعنی سیب سنبول چلے تا اچانک راش تو کل ہے گرم علیش او غریب کا پکی لانین کینستا او دو بجلے دل ور پسی دو در او دو در راغے او دفتر تاورا لے کوئی خط تی کڑے لے نانی شکی دے لانی شکا میرے کاف سر لے اوڑا نانا خط تی کڑے دے دا دفترون اخراجات مفت دا بنگلون اخراجات مفت دا خزم شاپنگون مفت او غریب با دی پکیلا من نشکی چرتا با پسوی گیت روغان نشی کپولی دا بمبی او بدن نسکی آئے چه سوک نرک غور دے دا من طلاق بچے پالاکا کی او خان دے او نواب دے اغلا دا بمبی دنوانا نزدین او دی دسور بچے او غریب نو دنوانی چه دا دن نکاکا کنی دیزی اردانی بمبی دا نکت کو نن پالاکا کے دا خان دا کور دا بندی بل نشتا بجلی والا خسک ہے اے سلید دلتا ہوئی ایک دفعہ دنگالی کر اور سارا دن خوشالی کر ایک دفعہ دنگالی کر اور تب اتو رہے دیا خوشالی کرا مزو کرا اور یہ اتن در چکے دا غریب پسر رہا خدا غریب دی اللہ دے پوغکی پا مرد مردار و یعنی یعنی اوئے نانا کل جماعت دے وائی کنی زی لرکی گئے دا غریب بس بیا ہو گو رہے الیکشن را رہے امہ زارا ببیا را پاسی تو باوازی کی زمان پختنوں رو زبانت آرام کینم چی پختن لحقو گٹم بی دیگا ملابر آبازی کی رو اسلام تو خطرہ چلے را پاسی تاسو بسے را کلی لد رنگ ورکن او سرک تبرونی جر اسلام تو خطرہ چلے بے بنیاد باسا دخلے پا قہر واؤنی دسری نامن شد دا سری زامن شئی بیرہ مبارکا شئی پنزوس کالا خودی خلق و تاس دوکا کئی کن پا دے پنزوس کالا کی دا قوم دا سری زیشو پنزوس کالا
عزیزان عام کدا شرازی چې حضرت عمر قسم خوري چې زما دې د خدای په ذات قسم وي که د دریای دجله په غاړه یو شپه د تندې مړ شم الله به تپوس زما نه کوي شپه نن په مل کې در پورې دیوال په دیوال غریب د تندې د لوږې مړ کېږي تپوس یې څوک نه کوي نو عزیزان اوس نشته انتظار د اسمان کوئ دا اچانک اسمان ټوکړې کېدو او په ځمکه ته راغورځېدو د دې انتظار کوئ خبره بالکل انتہائی پلیٹ فارم باندې دیتا ولاړه ده ځکه چې مونږ هغه سټیج ته ورسېدو چې دوی به مخکې څه نشته دا زمون ظاهري شان او شوکت چې دی دا هېڅ شی نه هېڅ څو پورې چې په اندرون کې ګرد نه وي پیدا په زړه کې ګرد نه وي پیدا تر هغې پورې په ظاهر لګیا اوسه یو سړي ما نه تپوس وکړو چې زما کور دی او یو دمې له مې په کرۍ ورکړې دی نو په دې خو به زه نه ګنانګارېږي ما ورته وویل چې اډه مه څه کوي ویل ګډېږي بس غګرې مزلې وي ما ویل چې تا دمې دا کور په کرۍ ورکړې دی نو څومره دمې زور ته یې اصلي تا کور ورکړی دی چې ستا په کور کې مو د دمې غډمتوب تربیت کړي که چا خپل جایداد د ګناه کارونو لا ورکړی وي الله به دا نن تپوس کوي بله ورځ یو سړی راغی د پولیس نیولی نه څه وکړم مالولې نیولې ما دکان کې مې دغه دی ده په میز باندې یو غونډس کڅ ویډیو ګیم ویډیو ګیم دی ده ماشومان راځي رواني کا رواني ویل څه وکړم مالورشه د دې علاقې چې څوک بادشاه دی هغه ته ورشه دا علاقه مشران دور دی اغیطا ورشا دا ویڈیو گرون والا لغن نم تا دی دکانونو کی چکم حال جوڑ دی پناہ تا خدای دا در تا سو دا سوک دی من نیو کرا نو عزیزان و خیال کوای گورا تبا کی گئی گھر کے گئی ایس پاتے نشو پا پاکستان کے واللہ العظیم کنہ پیر پاتے شو نہ میاں پاتے شو نہ غنجی پاتے شو نہ ملا پاتے شو ملا لجور جو بس مرشتاو نشتاو الواشتاو نشتاو کیشتاو نشتاو جمعی پشپلازو چطولشتاو نشتاو تا دوی تحرک تا مری پس اسخات شاو نشتا یو ما دوی جید اسخات خوشتا دا تا سوائی چو نشتا نمت دا مره پتا واچو دا مره غربانگو واچو نا من تحرک دارا چه دا دل سنگ او دا دل پس خاتون دا نخلو پنگو تا سپا ایمان وائی چه دا اسخات وخو لاس ما خامو چد که جمعات ترولی جو لکی مروت استاد یو خوری دا غدیا ناس تے ہاں
دا مړه په دې بخله کېږي، بخله کېږي. زړان پسکیم په کور کښې ساتلي او ایلا سوچت کښې والا ماښام دی، هغه د مړي اروا راغلې په دېوال ناسته ده چې لاس کښې اوچت، هغه د مړي اروا راغلې ده. مړی اروا راغلی په دیوال ناست چې دا د خوروا باندې لاس اوچت کړي، د مړي اروا هغه خوروا والي او ناره شي د سړي دا نه ښځه نر د خدای په قهر اخته دی. د جوماتونو کښې کله خیالو کوم تبلیغ والا وایي چې رول کېنئ د دین یو څو خبرې به کېږي، نو خیر بعضې تبلیغیان هم داسې دي چې د خلکو ډېر د تبلیغ نه تور کړی دی. پوه ام پخلا لرلا په زړه کښې ټک د پاسه برګ، پخلا لرلا په زړه کښې ټک د پاسه برګ، پخلا خندا په زړه به ایمان مسلمان ولی. ښه یاد کوي دا ټکی چې مونږ کښې داسې نشته چې پخلا لرلا په زړه کښې ټک د پاسه برګ، خندا پلو بلمان مسلمان ولی. دا زما خبرې چې دا خلک واړي که نه دا غوړ غوړ دا د ښځو تبلبیان او برواګان دا ښځې چې په زر زر روپۍ بوی کټ جوړوي په صدر کښې، دا زما خبرې واړي نه بجلیګر مجاجران کاغت کښې سبق وایي او کور کښې کیني دی او کور کښې ریخیار دی او کور کښې کور کښې نو ټیم نه ده، کور کښې نو ستا ښځه ده. دله راشه زما کور وګوره، زما لور وګوره، که پیل جومات کښې ما لور کېنانی دا ږیره به د سپکو متیازو کړو، که زما کور ته ټلویزن په غلطه یې راننوتی دا ږیره به د سپکو متیازو کړو، که زما کور کښې ټلیفون نن دا اولیاو په کور کښې ټېلیفونونه دي، سړی نه وي ښه نه اوچت کړي بیا نه تاسو څوک ښه به یې کړی دي که نه دي دا اولیاو په کور کښې ټېلیفون ریډیو وی سي آر ټېلویژن دا کمپلیټ د ایره منډۍ دمخانه ده چې د چا په کور کښې نن کوم لباس چې پکې وي او په دې نیټورک باندې ښځې په کور کښې ووي سبا له ګوره په دې سړک هغه لباس یې ټولې روان داسې تباه شوی غرق شوی خدای ته وګوره. او بیا مالدار خودی تبا دا غریبان کنن مالدار کے دا داغون نلو ارامیانی ان دو وجنہ عزیزان تبا کے گئی غر کے گئی حکومت تے پروردگار دے دی کور دے مرمین جمعات کی خواہ دے حالات کی خدای دې داسې نظام په پاکستان راولي لکه په کابل کښې د مولانا عمر نظام ترې راغلی. تاسو وکتو چا پرېښو هغه امریکا انشاءالله د هلاکت په پلیټفارم ولاړه ده. نن امریکایان لګیا دی په زرګونو مسلمانېږي، دا درته پته ده په زرګونو مسلمانېږي چې اوهو دا خو معامله بله ده، سوچ ولا خدای راولي. نن د امریکې غرور الله په کابل کښې مات کړو، زه په جیل کښې وم، حکومت به راپسې کوششونه کول چې روځم ما بین والله کېدم نیومم ول اروپور جیل نه به راپسې ګورنر ټېلیفون کولو چې روځم ما به نیوځم نه د ملا سړي د بار نه په جیل کښې عزت کېږي ته پوه شو پرېږده چې الله پاک څه ورځې را ساتلی دی
الله داغا او جیل تا بوزی چه کم دوی مولا جو دو دهو دا سو اغیر دا جیل تا بوزی کفلا تا منگیره ایسا پوشن یہ دو وجنا جزانا دزر تعلق خلا سا پیدا کئی وقت دیر لن دے وقت دیر کم دے دا اللہ قهر بلکل بسر ولار دے تلک کے بدر بانے تیارشی اور اس بنانے یا جتیخ کے لار بن نہیں تبا کی گئی داد غطان انگوری اور داد غریبان انگوری پر جو پنجے اس کالا کے دا پاکستان دا حکمران تب دے انجام تا سہولی دو اور مشرف دن پنجے نغای رکی گئی کم خدا ہے چہ تر زیاولہ کا تر بوٹو تر نواز شریف اور بینگیر پورے تول دا ملک ندر پدر خاور پسر کولشو آغا خدا تان کولشو درد پیدا کا تو مرکے او دا خدا ویرا پیدا کا او دا صحیح اسلام نفاس پا دے ملک راولا کنی گا دا تم جارے او اس کو پلاس میں درگو عزیزان من دا مسلمان زندگی اگر دو قسم خلق دے یو غریبان دی او یو شاہان دا شاہان جون دے گو دا اللہ نے سن لگی چوبیس گھنٹے داغی جون چبے آد اللہ نے بغاوت دے داغی جون دا اللہ نے بغاوت دے دا خزر جون دا اللہ نے بغاوت دے د زامن او جون دے دا اللہ نا بغاوت تے دا کور ماہون ٹول چلے آدھا اللہ نا بغاوت تے اکل دم توب او کنجر توب دے چھ پمل کے سر رو چک کی او اول خلوات مسلمان وعدہ کی اول یو دم تو ڈراؤ کو کیبل نیٹورک نے قسم بلا گا قسم پکڑو نہ چھ اور مستقل پکڑ کے لگو نہ ہر ٹیلی ویژن کو عام شو دے آخو چی چادر ہر سے آگے دل کرم ٹیلی ویژن چادر چکر گئی آج ابل دن زوئی کرم ٹیلی ویژن کلا کلا مات ہوئی یو سرے دے چپراسی دے گولین ذرا تنخواہ دے آگر ماتا ہوئی جی پڑی یہ خودا سے ہوئی ستا کر کیوں مشتا سا اللہ ما آغست ہے ما تسو دے آغست ہے بلکل یو لے ذرا رنگین تھی بس یو ناشورت اخلے ترالا خو آغتا میں ہوئی اللہ اتاسو تے کو ممبر مشت ہے تلویزن خوام شید ہے بزرگانو کرے دی بزرگانو کرے ملیانو کرے دی اخو عام شے پر پتیروی دن چشے تاسو دا اخبارنو کے لمن دا پانا ہو گورے تخوے دی حالات کی چی حالات شے دا زلیل بچیانو دا دیو فوقوان پر ملتا شاید پر صدق بدتے دا یختل ادا سے اچھو خلال اچھنگا کریو تو غافلو دے ریگمال مگلیو الکان بدول اور لگا کنجری بود اپا عام شر اس آ وقت بتا بزان راولی چی خزر پا کور کن پا زورا نوانگر بی چی دا پاو آوازی پا دے سرے دا دوال نباروانو دا خبر چاہتا کہ خدا پہ جندگی ہو اللہ دربانی فباہو بغضب على غضب وللکافرین عذاب مہین دے یہود کار در سر شرے دے یہود کار و یہود با آراز نوے نوے عذاب نازلے نن بچکم عذاب آلے آخوند
بلا د خلینا تل نو سبب د بل عذاب را دي بل بچراغ بل اورز د بل عذاب را دي يهود عذاب نندا کوکا کولا او پیپسیانی چینو من تا غوص پتا ہو لگے دا چی دا دی یہودو کپنائی دی او پتول پاکستان کے نند کوکا کولا او پیپسی سے پوزیشن دے دا دے تمام حاصلات عربو نا روپائے یہودو تزنی او یہود پہ بیا فلسطینیان وجنی یعنی دا دا سی ذلیل ملک دے دا سی ذلیل ملک چی ترسا پوری شربت قدر نشی جوڑو لے اغم پا خزو یہودیانا چیلو داغوی نیروی و پکپن ملکی لگا گئی شربت قدر پر انی آلگ رو رہے نمبر انی کری نی پی گالیس کے داخرے راتا نمی لگی دا کالجونا دے خدای دا صفحہ ہستی نا میٹاو دا صفحہ ہستی نا پا دو دو تنزو سکالا کے دے کالجونا یو کوکا کولا جوڑونے والا پیدا نکو یو سیکل جوڑونے والا پیدا نکو نمبر ایک کمی کالج کو سائنس کے داخل تب تو سائنس تک ہو گیا ہے وہ کچنا ہے بچینا تو سائنس ہوگا خلق پوری گی چاہنے ہم دمور مرمان نہیں چاہا امریکنیان نہیں سائنس فاہو پوئے گی جرازی میں ادھر کی گتی ہوئے ستاپ اللہ تن کے رازی او دو قرآن حاملین او دو قرآن عمل کرن کی در توجنی سائنس فاہو پوئے گی من ستاپ اللہ نقصان دے تاثر اللہ فشوئنشتا دا اللہ قہر او دا غریب آہوالے وہ چورس تیری جی بجلی گران ہے دمرا گران ہے پیٹرول دمرا گران ہے سوئی گیس دمرا گران ہے پروردگار ہم حالات کا چی حالات شئی اور میدونہ مات شا چی مات شی غریب سرے با پکی لان دن کی غریب سرے با پکول کی چاہتا پکی لان دن کی غریب سرے با چاہتا دا جوان روٹان پہ سوئی گیس میں پخی رشکا چاہ گو رہے دن دن ادب برے پورے پنزو سر گئے ولی وہ پٹرول جان چکا اور جو چی پٹرول ہوتا مجھے وہ غریبوں پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا غریبوں پہ اچھا نہیں پڑے گا وہ غریب بچی گا وہ شاہان و بنگلے مفت سوئی گیس مفت بجلی مفت موٹر مفت نوکران مفت چاکران مفت لگواران مفت دا شاہان آر شاہ مفت او غریب بانی دی دلی گرانے کو بھی دلی گرانے او دل تیرا یا صاحب اب کچا بغلام لاکولا ملکرین تیرون اس تی پستے میں اولا گوڑی خیر پکم ملکی چی دا ظلم دا حالی او دا زیادی دا حالی اگا ملک بخان رج بوری اگا ملک بخوای کنی بھی دیان یو متبر او فرعون امید بگر تمات کرے خیر دیان یو فرعون امید چاچا دروغ ولی دی پا دے ملکی اللہ پا آسمان کی تی ککڑی دی اللہ پا تخت دار خیجولی دی اللہ خریلی ریک مالکی دو وطن نورک کری دی یو یو انجام بگر تا خیر نن غریب سرے یہ بکینان دے دناستے جو رتن بھی شکر چپراسیان بیچ دوں الیکشن کئی او دم را چپراسیانو باسے نمال پا خزانہ بوج دے یہ دا چپراسی دے در اوڈا در بات او اتیس سال روپا تو بول راش یہ دے بسکے دے بسکے بیاو پاسی جنو کرنم دا غریبان بس دا چوچے لکول روپے آمدن دے آیا جنو کرنو باسا دو لکا چپراسیان پر مو باسا
دکه نه عزیزانو انتها ده د هر ظلم او د هر زیاتي. بیا پاکستانی قوم چونکه ظالم دی خدای نه باغي دی الله پاک به چیرې ورته خاوره نه کوي چیرې. مړي وګوره او وجونه یې وګوره د الله نه د بغاوت بله ورځ د یو شیه د لور واده شوی هغه شیه کروڑپتی دی کروڑپتی عرب پتی دی په وینځلې جامو کې بورکا ورته سر کړه او شنې چین جنګ لور نه کړې او جمکه یې ورسره کړې او جنګ سره یې کړه چې دا بوځې دي که نه شیه ولې هلکه وی دبی بی فاطمی داسی نکا شد نن دیختلو خزو تا مو گوره او زان تا مو گوره اگر دیار آگه وی میری تید آگه آگه که کرن مل که کرنی وی لی جهوز مینگا جهوز مینگا تید آگه آگه نن نی که کرن وی پیسو دی که از دو اسی جوڑے موڑے لما یو شاک لکو دا سینہ ہوا آگه چون والے بس چچ تو کو من دے تو دی دل تو سو دغه نور د خو په تختش مردارا کا جهیز می نور یې نه هیندې نشته نظری پسکای چې مون ساتوري دی په کورو کې دا وړي چې څومره دونه زما مخ کې اور ما لګر تیری نه کړه زلم داسی داسی کئی داسی روانی زلم زلی داسی بخورت بجلی گرانا نا چوری بردان نکنی زلم بای چوٹا کئیش بس او دی قابلی دار سخدائی کم قوم تا چخدائی با قهر شوی کما تکونونا یعمرو علیکو سنگا چستا من دے دا سے بدر باندی حکومت را دی دا زمان دا عمال سزا دا جا اللہ من لرا کئی کنن من دا پس بچا توری را ورغستی او دا جہاد اعلان مکلو زمان پا خلائی قسم دے چا دا بدر غنبی لکونه او زرګونه ملکې درته د اسمان نه راشي څه چې کېږي مونږ سره دا زمونږ د عمل نتیجه ده دا زمونږ د عمل نتیجه ده نو عزیزانو پاتې د زړه د خوږېدو څوک نه دی اول په دې ټول نن کې وګوره داسې سړی وښایه چې سړی ورشي او روحاني تسکین ورته وشي هر چا ته چې ورشي ګڼکت دی نو خبره دا ده عزیزانو چې د خدای په دې قرآن عمل وکړي د خپل کور نه شروع وکړي او کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر او چې بیا دې چا خبره نه منله په لاس یې نیسه چې په لاس نه یې په ژبه وایه چې په ژبه نه یې قطه تعلق ورسره زه د چا مړي ته لاړ نه شم په زما مړي ته به نه راځي که نه نه دې راځي که نه ایا مړ شو واقف ارانی باندې مړو نو ما ته سوال جواب کړی زه لامنم نو حاضر ما ته ویل چې ته خو رانوی منګم داس تاسو ته مړ مال خدای دې مړ او ولا کته ما مړ ترول او نه چې په دوزخ کې دې ما مړ دا د سور بچو چې کوم جنازې ته لاړ شي امر هم خدای نه کوي دې خو ګورم مړ چې خفیږي هغه ځای کې به بیبینه سړی نه پرېږدي ولې مسلمان چې خفیږي په هغه رحمت ولېږي
او چه کافر و بیدین اولان رحمت نوری زما پا دی خبرو پوئے گئی کتا سرو رحمت نوری گی بیا نو دا بیدون چه کمی جنازی تلار شی دا غمان رحمت بن شی او زما اخبلا کدا من انم بوئی خلقا و من خقوئی خلقا من لمبون خلقا من خخون خلقا ما پدران سپوتا زوی خلقا من لمبون خلقا ابی دیگر ملا چه لرشو پدران اوانا چه سپینو خوری اب اسپو خیق ابا اللہ ما تجلت دور کی کئی کن دلس کنس پر دسپو خیق او دبی دیو ولا زما په قبر زما جنت قبر به ما د پاره دوزخ جوړ شي. اوس خلک دې ته خوشحالي پلانې چې موږ یاره دا چې ډېر خلک دي چې زیاتر اوس په اسلام کې دا شته چې ډېر خلک جنازې ته راغواړي دا شته ونکرهو اعلام المنیتې فی الاسواق والمحلات دا من اعلان پا مفتی کر بانی پا بازارون و پا محلو کی دا حرام دی دل خلق بخدا کی جی حکوت ہو کری او بس کروائی جی دل تبرا بازی کو بالا مانو تو را بار تو لولیا چی ناس تی یو جہوری اعلان وارو پرانو اچھا اعلان سوکے آخلا کے آخلا میں نشتا گڑو مردار دے پیانی ٹائم جنازہ دا چھتو نا چاپ کری دے کلو والا چھتو نا یہ ورام توپ نا میرے دے من کلو دے کم چھتی دے